تک نیشن په نامه یو افغاني شرکت وایي چې د افغانستان د حکومت په همکارۍ د اداري فساد د کچې د کمولو لپاره د نوښت لابراتوار په نوم یو پروګرام پیل کړی دی چې تر اوسه یې پکې بېلابېل اپلیکیشنونه جوړ کړي دي. تفصیل د وحیدالله فیضي په رپورټ کې. په افغانستان کې اداري فساد هغه څه چې ټولې د ورکېدو غوښتونکي دي. د ټیکنیشن ادارې د افغانستان د نوښت لابراتوار په نوم پروګرام کې د اداري فساد د کچې راکمولو په موخه له تیرې و کال راهیسې د عامه پوهاوي خدماتونو، محرم او نامحرم معلومات لاسرسی، بشري سرچینې، قراردادونه او د اداري فساد په حق راپور ورکولو په برخه کې اپلیکیشن جوړ کړی دی. د انوویشن لابس یو ګټه هم ده چې دلته موږ مدني فعالان د سبجیکټ ماتر ایکسپرټس په توګه یا هغه خلک چې په ساحه کې تخصص ولري دوی پخته وو د ټکنالوژي د متخصصینو سره په ګډه دوی کار کوي چې دا ستونزې حل کړي. دغه ډله ځوانان وایي دوی نه یوازې دا چې د موبایل اپلیکیشن نه جوړوي بلکې غواړي چې د ټکنالوژي پل جوړ کړي. شمس الرحمن او ملګری د ټرافیکو په برخه کې د فساد د مخنیوي اپلیکیشن جوړ کړی دی. د دې اپلیکیشن ځانګړنه دا ده چې تقریبا ډېر عام به استعمالي کې مطلب ټول کسان کولی شي له څخه ګټه واخلي او د فساد یو مشخص ډومین یا مشخص ساحه به کور کوي. مثلا موږ تاسو په ترافیک په ساحه کې یا دغه ډومین کې ډېر ستونزې لرو. کله چې ترافیک پرچی ورکوي ډېر وخت فساد پکې صورت نیسي یا مثلا رشوت ورکوي یا جریمانه پی کوي پیسې نه ورکوي. د ټرافیک پولیسو لخوا د پارچو ورکولو په برخه کې ځینې وخت د جریمی پیسې په سمه توګه د حکومت بودجې ته نه رسیږي. چې زه فلمسل موټروان ما زه جریمه سم زه باید پوسم چې دغه 300 روپۍ چې زه جریمه سم د دولت هغه ورزی اکاونټ ته وکنه. هدف اساسي د دغه اپلیکیشن دغه د دغه فساد مخنیوي. خو په اوس وخت کې د ټرافیکو او نور ادارو کې د اداري فساد د مخنیوي لپاره د موبایل اپلیکیشن کارول به څومره ګټه ولري؟ ته چیرې یو اپلیکیشن د اصل ضرورتو پر اساس باندې جوړ شوی وي او په هغه کې د ټولنې مشکلات منعکس شوی وي، د هغې د حل لارې پکې موجودې وي، نو دا اپلیکیشن بخامخا په ټولنه کې تطبیق کیږي. چې د ایلا پروګرام د دغه هدف د پاره کار وکړلو. له کابل څخه وروسته ټاکل شوی چې د ټکنیشن اداره په ننګرهار، بلخ او هرات ولایتونو کې د ټکنالوژۍ لارې د اداري فساد سره د مبارزې په برخه کې کار وکړي. وحیدالله فیضي، کابل.